کومړه موږ بس ګیلو دا یو خبره ډېره په افسوس باندې کومه ګیله به چانو دا زموږ باترومونه دي دا ماشاءالله دې محلې والا د دې لپاره جوړ کړي دي چې بھائی خلک راځي او سهولتي ورته دلته په لاره مسافري وبدرېږي هغو ته به سهولتي حد تر دې چې تو پکې دغلته زنانو دپاره هم ځګونه دا کړي چې هرکه زناني ده چا سره لیکن زمونږ ماشاءالله داسې معاشره ده مونږ داسې خپل تربیت ورکوو د خلکو له چې بھائی دغلته راشو او فارغ شو نو بیا څوک دومره نه چې بھائی په هغه خپلو کیو باندې څه چې کړي که نه چې په هغې اوبه ورواړئ نو موږ به ګیله د چا نه کوو ګړو ته مه ګورئ ما ته ګورئ دا خبره درته ګورئ په کوله غوږونه واورئ دا ډېره سپکه خبره ده مړه زه په منبر نه ګیم او تاسو ته دا خبرې کومه یو سړی دلته راغلی لکه ته فارغ شوې خو چې دا اوبه ور واړوه که نه او که یقین هم نه راځي اوس هم ورولمه یاره دا سړیتوب دی داسې انسانیت دی بھائی واشروم دی ستا د سهولت دپاره جوړ شوی دی زما ماشومان دي زه دې لپاره د خپل ماشومان نه یادوم خو چونکې هغه راته مخې ته دي جو د هغو د تربیت په حوالې سره خبره کوم زما ماشوم چې د واشروم نه راوځي زه ته یې ودرېږه بچې ودرېږه څو لوټې دې ور واړولې یو هغه داسې لیوني غوندې کې دي ګوره ډېر قابلان هم نه دي یو هغه ما ته وایي بابا جو اکثر هغه یو کس دی هغه له به ډېر انسیم نه ورځي جو ما ته وایي بابا 1 3 5 جو زه د 3 5 نه 3 لوټې شابه ور واړوه جو هغه باقاعده شماره و بابا یو شوه جو زه ته یې ور واړوه وی بابا 2 شوې وی ور واړوه بابا 3 شوې ور واړوه زه راځه راوځه چې کم از کم چې دا کم ځای دی دا لوښی دی په کم کې چې دا سامان ورغورځېږي بس نور څونه وضاحت ته وکړم نو چې کم از کم چې دا سپین شي صفا شي بیا دې راوځه اکثر مونږ چې ته بتا دی کیو یا میلمانه یا صدقې دلته مزور شم یا زه حیران شم چې دا انسانان دې ته راځي که دا ځناور راځي بله خبره واورئ دا ګوره دا خلک ورنوځي که نه دا خلک ورنوځي دغلته پیزار نه بخبوږئ او په واشرومونو کې چې کم پیزار وي جو هغه یا څوک پوډریانې دې ویسي ماشاءالله د هغو ضرورت او ډېر اهم ضرورت دی دغه پوره کول پکار دی جو هغو راشي دغه چپل دې ویسي خرڅېږي هغه خرڅ کړي اوس چې کم سړی راغی هغه ته خو پیزار نشته که نه دې واشروم ته ورننوتو نو بایي چې واشروم سړی یوز کړي نو سم خیال دی دا خپې به مانځي که بېلمازه به وي د بېلمازه ځای نه راووتو او ما تاسو ته د واشروم حالت دا دی چې دننه پکې هغه ګلاب جامن ګرځي اوس د دغه ځای نه دی راووتو او په دې ګنده پرش باندې ګرځي خپې لمدې دی راغی نو دا پرش غونډ ګنده شو اوس چې څوک اودس کوي راځي په دغه لمدو خپو باندې جومات ته راننوځي څه ویار اوس نور ما سره څه طاقت نشته څه پولیس را سره نشته پهرې والا سره نشته دغلته مو درولي چې لکه دا سړی ګوره نو کم از کم یار لږ سړیتوب پکار دی حیا پکار ده دا واشرومونه دي کور کې هم داسې بھائی یو مسلمان هغه چې کم دی فارغ شو راووتو بس بل مسلمان ضرورت دی هغه ورنوځي نو چې کم از کم دا بل ورنوځي نو د ده دا خیال وساته چې یاره دې ورځي کېدی شي د مزاج داسې او د هر سړي مزاج داسې چې دا بل لا دغه وایي نه چې هغه خپل تیر شي چې یاره ما څه کوله صلی الله علیه زمونږ په دې اکابرینو کې یو عالم دی هغه وایي ما په ټرین کې سفر کوو په ټرین کې مې سفر کوو وایي زما سره خواته یو انګریز ناست هغه انګریز د واشروم طرف ته لاړو زه په سخت او په تکلیف کې بیا واپس راغی نو دا عالم وایي زه پوه شوم چې دې سړي ته د تقاضې ضرورت دی خو زما په خیال چېرته هلته یا خو واشروم بند دی او یا اوبه نشتې څه مسله ده نو زه هغه واشروم ته لاړم چې واشروم مې وکتو هغه ګنده و نو ما یو شاپر چېرته وکتو مې د لاس نه چاپېره کو او اوبه مې راغستې ورو هغه ځګۍ مې صفا کو چې کله مې صفا سوتره کو واپس راووتم هغه انګریز ناست دی په سخت او تکلیف کې دا خو ډېر سختې حالت دي که نه سړي باندې سترګې پټي هغه ته یې به یې ودې شی وکړه چې ورشه تاسو څه ضرورت پوره کوه هلته ورشه هغه ورته نه نه خیر تاسو ورشه هغه انګریز ورغلی دی چې کله ورغلی دی او دی د واشروم نه فارغ شوی واپس راغلی سترګې رڼا شوي دي سړي ته یې به ته د کوم مذهب سره تعلق لرې هغه ورته چې زه مسلمان یم ما مونږ اسلام مذهب فالو کوو هغه ورته یاره دغه مذهب ما هم دې ته داخل کې څنګه داخلېږي دا خو دومره پاک او دومره ښایسته دومره د طهارت او د پاکۍ مذهب دی چې ته زما دپاره دونه اوچت سړی دومره ښایسته معزز سړی او زما دپاره لاړې او ته واشرومونه صفا کړه ما ته کلمه وایه چې مسلمان شم نو مسلمان خو هغه و چې د هغه د طهارت او د پاکۍ د وجې نه به خلک مسلمانېده او اوس زموږ دغه حل دی چې بهی څوک ورتلی نه شي نو کم از کم د زندګۍ آداب دي دا زده کړو هر ځای کې سړی واشروم یوز کړي زموږ دا ملګری ناست دی اسماعیل دلي دغه پمپ ته به هلته څوک به راتله جو بھائی د واشروم نه بھائی چې کومه د سټیلو ټوټی وه
نو هغه سټیلو ټوټه به ترې راویسته او دونه هوښیار غل و ماشاءالله 1 نمبر دونه ماشاءالله ذهني قابل چې بای پای کې به پلاستیکي ټوټه ټیټ کړه نو پلاستیکي ټوټه کړ ډیره زیاته ګرانه شي جو به 20 شي 30 شي او د سټیلو هغه په 250 300 1500 ګراني ټوټه نو دو ماته وی چې لکه مفتی دې سړي زره سوکو مې په واشروم کو د کیمرا پټ کې په خندا مې وته مې نور غوښنه کی و دې واشروم کې کیمرا پټي چې لکه به دا سړی راغلی دی او ته دې نه ټوټه وړي نو زه دې سره بسکه یاره د الله د رضا ده پر لک جمعه تو پیجنو زګي هو پیجنو زندګي آداب پیجنو چې را مسکو د ملګری مال چټ راکړو دا خبره مې اسنه ده کړي چټ راکو باقاعده د امازان سره لیکلي ماته یو مفتی سي و د الله د رضا پر دې واشروم نه تنگ رالو دې دا قصه وکړه دا خبره مې زکه وکړه تاسو چې د خپنه شي غواړي ماته بيزان به ښکاری مړه سړی په منبر ناس واشرومونه خبرې کوي دا زندګي آداب دي د دې وجنه مې ورته وې او دا زده کول پکاري الله دې عمل کول توفیق